Our Genia Zilli Moman is the YouTube official. اواز بتیس کو ویل نو تاسو چې لږه سنگیش پرګان کړی دی ټول له باندې ټوکی لا اوس دی الله دې خیر راکړي دې زیات ګډوډ کړی او حالات کسکر سے دې نو تصویر اوره ما بایجان خبرې چې څوک دې مثال بایجان خبرې ها کسکر کوم جماعت کې پیل شو لکه دا وخت کار کوي خبر پکو کیا کرا مننا عمران بھائی مننا ابراہیم رشید خان دے نیاز علی دے حمزہ تنہا دے سنگین کسکر کو میں نوید تحقیق خدا پکڑی تھی بھوٹان کے لگنی تھا سنگیت.